دلته به ولاړ شو، ټلیفون به وکړو، الله به بیا دغه شم به خو وکړو زه. سیرلی دا ولی خپل نور ته خورې لکه اسمه ها سیرلی به نه یې ها سیرلی دا بیا سم غټ سیرلی سی بیا غوینې سم یې کار کوم یو ولا کوم غټو داغه اوس هغه دوا ده انو دا چې ونیږه کدا چې ورول واخواته ورول بلې وته ورول.